د پاکستان حکومت ته په اسلام آباد کې د امریکا د سفیر خبرداری د ځمکو د مافیا له افشا کولو د کرهنې د وزیر او کابل ښاروال سرغړونه د لشکرګاه ښار د امنیت په خوندي کولو کې د هلمند د امنیتي چارواکو پاتې راتګ د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د معتادو کسانو له جذب څخه اندېښنې د پاکستان په قبایلي سیمو کې د 15 وسلوالو او قومي لشکرو وژل کېدل د واک انتقال ته د یمن د ولسمشر چمتو کېدل او د سوریې په پلازمینه کې د مخالفو مشرانو لومړنۍ غونډه د سلام وړاندې کولو سره ستاسو پام راوړم له افغان نیوز څخه د محل خبرې سرویس ته ویاند رازمل زمان په اسلام آباد کې د امریکا سفیر پاکستان ته خبرداری ورکړی چې له حقاني شبکې سره دې خپلې اړیکې پرې کړې. کامرون مونیټر ویلي چې په کابل کې د تېرې سې شنبې ورځې برید د حقاني شبکې کړې او داسې شواهد شته چې د پاکستان حکومت له دغې شبکې سره اړیکې لري. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د امریکا دفاع وزیر هم پاکستان ته خبرداری ورکړ چې په شمالي وزیرستان کې پر ډېره حقاني شبکې به یو اړخیز برید وکړي. په کابل کې د امریکا پر سفارت او د ایساف ځواکونو پر مرکز د حقانی شبکې برید لامل سو چې له ترهګرو څخه د پاکستان د ملاتړ په اړه د واشنگتن او اسلام آباد په اړیکو کې لوی کړکیچ رامنځته سي. په اسلام آباد کې د امریکا سفیر وایي چې داسې اسناد په واک کې لري چې له حقانی شبکې سره د اسلام آباد نږدې اړیکې په ډاګه کوي. په کابل کې د امریکا پر سفارت شوی برید د حقانی شبکې کارو له دغې شبکې سره د پاکستان د اړیکو په اړه کره شواهد شتون لري. دغه اړیکې باید پرې شي. نوموړی زیاتوي سره له دې چې پاکستان او امریکا په دې وروستیو کې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې د جدي همکاریو ژمنه کړې خو بیا هم د دواړو هیوادونو اړیکې ترینګلې دي. دښمن چې هر چیرته وي باید تعقیب شي. موږ به له پاکستان سره یو ځای هڅه وکړو چې دغه کار ترسره شي خو نشو کولی د اوسنۍ مبارزې په شان له پاکستان سره توافق وکړو. موږ باید ډاډ ترلاسه کړو چې د دا ډول بریدونو د مخنیوي لپاره سمه لاره پیدا کړو. تر دې وړاندې د امریکا دفاع وزیر لیون پلینټا اسلام آباد ته خبرداری ورکړی و چې د حقانی شبکې د ځپلو په موخه به په پاکستان کې یو اړخیز عملیات وکړي. له بلې خوا د حقانی شبکې مشر سراج الدین حقانی د شنبې په ورځ د یادو څرګندونو په غبرګون کې وویل چې د هغه پلویان په افغانستان کې د افغانانو تر څنګ اوسي. له بلې خوا امریکایان د افغان وسلوالو ډلو ترمنځ حقانی شبکه تر ټولو خطرناکه ډله ګڼي او وایي چې له القاعده شبکې سره نه پرې کېدونکي اړیکې لري. د امریکایي چارواکو په وینا حقانی شبکه په تیرو څو کلونو کې پر افغان او امریکایي ځواکونو د سختو بریدونو مسؤلیت لري. د هیواد په کچه کابو 4 میلیونه هکټاره کرهنیز ځمکه د غصبینو له لورې غصب سوې ده. د کرهنې وزیر په مشرانو جرګه کې د دوو خبرو ترڅنګ زیاته کړه چې د کرهنې وزارت د نوي پلان له مخې به ټول دولتي ملکیتونه تصفیه سي. د مشرانو جرګې غړو هم د ځمکو د غصب مافیا لویې ستونزه وګڼل او د کرهنې له وزیر او کابل ښاروال څخه یې غوښتنه وکړه چې د ځمکو د مافیایانو نومونه دې په ډاګه کړي خو د دوو چارواکو د نومونو له افشا کولو څخه ډډه وکړه. د کرنې وزیر محمد آصف رحیمي، کابل ښاروال محمد یونس نوندیش او د عدلیې وزارت چارواکي د مشرانو جرګې د یکشنبې ورځې غونډې ته ورغوښتل شوي وو څو د زرګونه هکټاره دولتي او کرنیزو ځمکو د غصب په اړه معلومات ورکړي. د کرنې وزیر محمد آصف رحیمي د مشرانو جرګې غونډې ته وویل چې دا مهال په ټول هیواد کې 4 میلیونه هکټاره ځمکه غصب شوې ده. نوموړي زیاته کړه چې داسې یو پلان تر لاس لاندې لري چې له موخې به د دولت ټول ملکیتونه تصفیه شي. زمین غصب ته میگفتی شما بلند مزد ساخته، زمین غصب ته خانه شهرک ساخته با مردم توضیح کرده فروخته. با این باید معامله جداگانه شود. این کارایی است که انجام شده. بحثی دیگه از این بمانه که عالم روان است. لبل خواد مشران جرګی او شمیرغړی پر کابل ښاروال او کرنې په وزیر تور پورې کلچې په ادارو کې د فساد د شتون ترڅنګ د ځمکو له غاصبینو سره لاس لري. د مشران جرګی غړی په وار وار غوښتنه وکړه چې د غاصبینو نمونه د افشا کړي خو د کرنې وزیر او کابل ښاروال د نمونو له افشا کولو ډډه وکړه. اوس تاسو په افغانستان کې په ښارو کې په اطراف کې په کم اندازه څو نیم ځکه بابده تاسو لطفا هغه ځای وښایئ چې تاسو په لاس کې دی یو دوهم د هغو نگهبانی کولی شئ او که نه. آیا پس ما و شما اصلا اقدام نکردید، ضعیف هستید، ناتوان هستید و با این سیستم و با این پالیسی هیچ وقت غاصبین گم نمیشه. از شخص رئیس جمهور، از شخص شاروال، از شخص ارگان رئیس ارگان های مرد
حکومت ناویه هیچ ما میبینیم پس از سر خود دولت شریک غاصبین یا قصد کننده ها هستند. د مشران جرګې د دغه تور پر وړاندې کابل ښاروال پر امنیتي ارګانونو نیوکه وکړه او وی ویل چې د ځمکو له مافیا سره په مبارزه کې له ښاروالۍ سره همکاري نه کوي. محمد یونس نواندیش ویل چې څو ځله یې له کورنۍ چارو وزارت په دې برخه کې د مرستې غوښتنه کړې خو هر ځل یې منفي ځواب ترلاسه کړی دی. ساختمان هایی هست که بیشتر از 50 تا 60 مکتوب به مراجع پلیس، امنیت، عدلیه، قضا به همه جای از طرف شهرداری کابل شکایت رفته که لطفاً برای ما کمک بکنیم جلو وزیر بگیریم. اما نتونستیم گرفتن. و کمکی که باید صورت میگرفت نشده. دا په داسې حال کې دی چې په دې وروستیو کې د ځمکو د غصب لړۍ د پخوا په پرتله خورا زور اخیستی. د مشرانو جرګې غړیو اندېښنه وښوده چې د دولت له کمزورتیا په ګټې اخیستنې سره به د ځمکو غاصبین او مافیا پاتې نورې دولتي ځمکې هم غصب کړي. د هلمند امنیتي چارواکو د لښکرګاه ښار د امنیت په خوندي کولو کې خپله ماتې منلې ده. د دې ولایت امنیتي چارواکي وایي چې نیسي کولی د تروریستي بریدونو مخه ونیسي. د هلمند امنیه قمندان محمد حکیم انګار وایي چې یوازې تېره اونۍ په لښکرګاه کې درې ترهګریز بریدونه سوي. دا په داسې حال کې ده چې د افغان ځواکونو ته د دغه ښار د امنیتي چارو د سپارلو پر مهال د هلمند امنیتي چارواکو د دغه ښار د بشپړ امنیت د خوندیتوب ټټر وهلی و. د هلمند امنیه قمندان مل پاسوال محمد حکیم انګار وایي چې د لښکرګاه د امنیت چارو د مسؤلیت تر لیږد وروسته دوی په ښار کې امنیتي چارې پیاوړې کړې دي. دوی وایي چې په لښکرګاه کې یې نورې ګڼې امنیتي پوستې هم جوړې کړې دي، خو زیاتوي چې په دې وروستیو کې په لښکرګاه کې رامنځته سوو تروریستي پیښو د مخنیوي لپاره یې هڅې پیل کړې دي. په وینا چې د نوموړو تروریستي پیښو په تړاو یې ځینې مشکوک کسان نیولي چې دمګړۍ تر پښتون او ګرویژونو لاندې دي. خو داسې تروریستي بریدونه کله کله کیږي او دا ممکنه نه ده چې د هرې پیښې مخنیوی سړی وکړي، خو باید یې وکړو. د ده په وینا چې په هلمند کې د ډېرو نورو تروریستي پیښو مخه نیولې دي، خو دی زیاتوي چې د لښکرګاه د امنیتي چارو د مسلط تر لیږد وروسته په ښار کې وسلوالو طالبانو ډېرې هڅې پیل کړې چې دوی هم د ملي امنیت او ملي اردو ځواکونو سره په ګډه په ښار کې خپلې امنیتي کړۍ ټینګې کړې دي. د یادونې وړ ده چې په تېره اونۍ کې د هلمند علماو شورا غړی مولوي سید احمد او درې پولیس په تروریستي بریدونو کې وژل شوي دي. صدر عمر سروري، افغان نیوز، هلمند. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او په کابل کې د امریکا د سفارت ترمنځ د پولیسو د پروګرام حقوقو د جزا قانون او له نشې توکو سره د مبارزې په برخه کې درې تړونونه لاسلیک کړل. دغو تړونونو د لاسلیک پر مهال د بهرنیو چارو سیاسي مرستیال وویل چې دغه تړونونه د سولې د ټینګښت او غوره حکومتدارۍ په برخه کې د افغانستان او امریکا د هلو ځلو یوه برخه ده چې ټولیز ارزښت یې 248 میلیونه ډالرو ته رسیږي. له بلې خوا په کابل کې د امریکا د سفارت د قانون د تطبیق او همغږي مشر هانس کلیم وایي چې هیواد به یې له 2014 کال وروسته هم له افغانستان سره خپلو مرستو او همکاریو ته ادامه ورکړي. یک سال آینده و در سالهای آینده این برنامه مطابق خواسته های افغانستان، مطابق اولویت های افغانستان در شرایط امروزی عیار شود و عملی شود و واقعا قدم مهم است که امروز در این عرصه ما نیور داریم. افغانستان په نړۍ کې د کوکنارو او چرسو تر ټولو لوی تولیدونکی دی، خو امریکا د دغې پدیدې د له منځه وړلو لپاره مهم او ګټور ګامونه اوچت کړي دي. باید ووایم چې دا یو پیچلې پدیده ده، خو متحده ایالات به امریکا یوازې پرېنږدي او په بېلابېلو برخو کې به خپلو مرستو ته دوام ورکړي. د کندوز ښار اړوند د تلوکي سیمې امنیتي مسؤلیت له امریکایي ځانګړو ځواکونو څخه افغان محلي پولیسو ته وسپارل سو. د پراسي حال کې ده چې د کندوز خلکو څو ځله له محلي پولیسو څخه شکایت کړی دی. د کندوز امنیه قمندان سمیع الله قطره د دغې سیمې د مسؤلیت اخیستو په غونډه کې وویل چې بهرني ځواکونه باید محلي پولیس په پرمختللو وسلو او تجهیزاتو سنبال کړي. دغو افغان ځواکونو ته د چارو مسؤلیت په داسې حال کې ورسپارل کیږي چې د بشري حقونو د څار ادارې هم د ځایي ملیشو د بد چلند په اړه راپور خپر کړی او ویلي دي چې خلک له دغو ځواکونو څخه شکایت لري. امروز که ما رسما مسئولیت از این مرکزیت و از این ساحه را از نیروهای سپیشال فورس ایالات متحده امریکا و پلیس ملی و پلیس محلی افغانستان در ولایت قندوز تحویل داده می شود و اینها اینجا را ترک می گویند و ولسوالی چاردره می رند برای آموزش پلیس محلی در ولسوالی چاردره.
افغان ځواکونه تر بل هر وخت په غوره او پرمختللو وسلو سنبال سوي دي او له تیرو دوو کلونو راهیسې یې خورا پرمختګونه درلودلي دي. دا خبرې د کورنیو چارو وزیر بسم الله محمدي د ولسمشر کرزي په مشرۍ د امنیت شورا په جوړه سوې غونډه کې وکړې او زیاتې کړې چې دا مهال پولیسو ته 2000 عرادي زغره والي وسایط په واک کې ورکړل سوي دي. همدارنګه په غونډه کې د ناټو تر چتر لاندې د افغان ځواکونو د روزنې عمومي قمندان جنرال کالډویل ویل چې د ملي پولیسو تجهیزات او روزنه پر بین المللي معیارونو ولاړه ده او د هغوی د ظرفیتونو د لوړولو په موخه 340 نوې پروژې تر لاسه لاندې نیول سوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د بلخ او هلمند امنیتي چارواکي مني چې په خپله سیمه کې د امنیت په ټینګښت کې پاتې راغلي او اندېښنه ښیي که یې سیمو ته جدي پاملرنه ونه سي نو امنۍ به ترې نورو سیمو ته هم خپرېدو سي. د امنیتي ځواکونو په اړیکو کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو جذبېدل د امنیتي پیښو د ډېروالي او پر افغان ځواکونو د عام ولس د بې باورۍ لامل سوي دي. دا خبرې د پکتیکا ولایت امنیه قمندان په هغه غونډه کې کړې چې د دې ولایت د پولیسو له روزنیز مرکز څخه د لسګونو سرتیرو د فراغت په موخه جوړه سوې وه. دولت خان زدران زیاتوي چې د امنیتي ځواکونو مسلکي روزنه د جنایي جرمونو په کمښت خورا مهم رول لري. دا هیواد سویل ختیځ پکتیکا ولایت دولتي چارواکي د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د جاس پر مهال په نشه د روږدو کسانو په اړه اندېښنه لري او وایي که محتاط کسان امنیتي ځواکونو لیکو ته ورګډ شي دا خدماتو پر ځای به ولس ته ستونزې جوړې کړي او د امنیتي ځواکونو باور به په ولس کې راکم کړي. دا دې ولایت امنیه قمندان مل پاسوال دولت خان زدران د یادو څرګندونو تر څنګ وویل چې که افغان امنیتي ځواکونو ته په سمه توګه مسلکي زده کړې ورکړل شي له یوې خوا به د جرمونو په کموالي کې مهمه ونډه ولري او له بلې خوا به د دولت او ولس ترمنځ د پراخو اړیکو په پیاوړتیا کې هم اغېزمنې تمامې شي. قمندان زدران دغه خبرې د ملي پولیسو د روزنیز مرکز څخه د اتلسمې دورې د لسګونو پولیسو د فراغت پر مهال وکړې. پولیس نه نن د ځان اړه د کیټې مسؤول یا د ادارې مسؤول هم داسې کړنې او داسې اطلاعات غواړي چې دوه میاشتې مخکې د هغه توپنه کړو او همدارنګه ستاسو دا یادولو ده چې د تیرو دریو کلونو په موده کې د پکتیکا ولایت د ملي پولیسو له روزنیز مرکز څخه په بېلابېلو دورو کې څه د پاسه 2000 سل تنه ملي پولیس د دوو میاشتو مسلکي زده کړو څخه وروسته پر داسې مهال فارغېږي چې تر 2014 کاله پورې به دا ټول هیواد امنیت افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارلی شي. دا و دا و تم ده افغانان و تم ده جلوه با یه فکره کنی جلوه پر همدې مهال د پکتیکا والي محب الله صمیم د فارغ شویو پولیسو رول د سیمې په امنیت کې اغېزمنیت کړ خو تر څنګ یې د دوی څخه وغوښتل چې د خپلو دندو پر مهال د اسلامي او افغاني دودونه په پام کې ونیسي تر څو یوې خوا یې د سیمې په امنیت کې لا ښه ونډه لرلې وي او له بلې خوا یې د ولس په زړونو کې ځان ته ځای پیدا کړ. په هیواد کې روانې جګړې او ناامنۍ لامل سوي چې د نورو ستونزو تر څنګ د ګوزڼ په پیښو کې زیاتوالی راسي. د کندهار د عامې روغتیا چارواکي وایي چې روان کال یې یوازې د کندهار په شپږو ولسوالۍ کې د ګوزڼ شپږ مثبتې پیښې ثبت کړې دي. نوموړي زیاتوي چې که روغتیا پالانو ته دغه ناروغۍ د واکسین وهلو اجازه ورنه کړل سي دغه ناروغي به نوره هم خپره سي. د کندهار د عامه روغتیا مسؤلین اندېښنه ښیي او وایي چې یو ځل بیا د بېلابېلو لاملونو له امله په سویل کې د فلج او ګوزڼ پېښې زیاتې سوي دي. د کندهار د عامه روغتیا رئیس ډاکټر عبدالقیوم پخلا د فلج او ګوزڼ کمپاین د پیل پر مهال وویل چې په سرژني کال کې د دې پېښو ګراف لوړ سوي دي چې په ټولنه کې د کمپاین د رضاکارانو سره د ځایي خلکو نه همکاري د رضاکارانو کمزوري فعالیت او روانې جنګ جګړې چې له امله یې رضاکاران نسي کولی فعالیت وکړي د دې پیښو د زیاتوالي د لوی لاملونو څخه دي. د پخلا په وینا چې یوازې د کندهار په شپږو ولسوالیو کې لس پېښې او په هلمند کې نه پېښې ثبت سوي دي. تېرې یوه میاشت یا یوه نیمه دوه میاشت کې یو ځل بیا دغه پیش ډیریږي چې تقریبا اوس لس پیښې موږ په کندهار شپږو په ولسوالۍ کې لکه شاولي کوټو شارو ډنډو میوان پنجوایي کې لرو او درې ولسوالۍ نه پیښې د هلمند په ولایت کې په درو ولسوالۍ کې لکه سنګینو مساقله او ناری سراج کې لرو. پاته دی نوی چې په سویل کې روانې ناامنۍ نه یوازې دا چې د ګوزڼ د پیښو ګراف لوړ کړی بلکې فقر بیکاري او نورې زیاتې ټولنیزې ستونزې یې زیږولې دي. اسدالله رسوان افغان نیوز کندهار.
افغانستان به تر راتلونکو لسو کلونو د پوهنې په برخه کې د مخ پر وده هیوادونو سره سیالي وکړي. د پوهنې وزیر فاروق وردګ د خبرې په کابل کې د دوو بابنو ښوونځیو د پرانیستنې پر مهال کړې. نوموړي ژمنه کړې چې له دې وروسته به هره اونۍ په هیواد کې د لس بابا ښوونځیو بنسټ ایښودل کېږي. د پوهنې وزیر ډاکټر فاروق وردګ په کابل کې د دوه بابا ښوونځیو د پرانیستې پر مهال چې یوه یې په قمبر سلولاري او بله یې په سپینکلي سلولاري کې د جاپان په مالی مرسته او د یونیسف په همکاري جوړې شوي ویل چې د پوهنې چټک بهیر ته په کتو سره به افغانستان تر راتلونکو لسو کلونو د نړۍ له پرمختللو هیوادونو سره سیالۍ وکړي. انشاءالله د خدای په کومک ستاسو په همت دا ژمنه زه سپارم چې په راتلونکو لسو کلونو کې به موږ دنیا ته اعلان کړو چې د جنګونو باوجود د مصیبتونو باوجود د فقر او د بیچارهګۍ باوجود موږ وتوانو په خپل همت سره چې انشاءالله د پیشرفته هیوادونو په قطار کې ځانونه حساب. دا پوهنې وزیر همدارنګه وایي چې له دې وروسته به په هره اونۍ کې د پلازمینې په ګډون په ټول هیواد کې په لسګونو ښوونځي پرانیزي. هره هفته به تاسو شاهد دی د تهداب د ډبرې د ښودو د دوو بامو مکتب وو هره هفته بدون استثنا. او خوشحاله یم چې تاسو ته اعلان کړم چې د نن نه وروسته به په ګران افغانستان کې په ټول هیواد کې هره هفته موږ لس مکتبونه بهرهبرداری ته سپارو او د لسو مکتبونو د تعداد ډبرې به وینو. د پوهنې وزارت چارواکي په داسې حال کې په هیواد کې د پوهنې د بهیر له پرمختګ خبرې کوي چې تر دې وړاندې د کندهار سیمه ییزو چارواکو په دغه ولایت کې د ماشومانو د ناوړه وضعیت تر څنګ زده کړو ته د زرګونو ماشومانو په نه لاسرسی ژور اندېښنه ښکاره کړې وه. د بغلان ولایت په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د ټرافیکي پیښو له امله څلور تنه مړه او اووه نور ژوبل سوي دي. د مرکزي بغلان امنیه قمندان وایي چې پیښه د پولیسو د یوه رینجر موټر او کورله ډوله ملکي موټر د جنګېدو له امله رامنځته سوې چې په ترڅ کې یې پنځه پولیس او دوه ملکي وګړي ژوبل او د کورله موټر څلور مسافر مړه سوي دي. مهم کورنی خبرونه مهم دومره و څو شیبې وروسته به د نړۍ څو مهم خبرونه درته وړاندې سي. ملتیا وکړئ. افغان نیوز گویای خبرهای روز. اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. د پاکستان په سویل لویدیځ کې لږ تر لږه پنځلس وسله والو قبایلي سرتېري وژل سوي دي. د پاکستان دولتي چارواکو ویلي چې دغه کسان هغه مهال ووژل سوه چې وسله والو طالبانو د ملیشي ځواکونو پرې وپوسته برید وکړ. د دغه برید په پایله کې لس وسله وال طالبان او څلور تنه قومي سرتېري وژل سوي دي. دولتي چارواکو خبر ورکړی چې د نشټې په ترڅ کې یې ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم له طالبانو څخه نیولي دي. د سعودي عربستان یوه چارواکي ویلي چې په سعودي کې میشت د یمن ولسمشر چمتو سوی څو واک د انتقال پر بنسټ د فارس خلیج د همکارۍ شورا وړاندیز لاسلیک کړي. له دې سربیره د یمن پلازمېنه صنعا د شنبې په ورځ د سختو دولتي لاریونونو کوربه وه. د یو بل خبر له مخې د امریکا دولت اعلان کړی چې په یمن په خاوره کې یې د القاعده شبکې پر ضد د بې پیلوټ الوتکو بریدونه زیات کړي دي. د سعودي او جکپوري چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې ټاکل شوی د یمن مرستیال ولسمشر عبدالابوح منصور هادي په راتلونکې اونۍ د واک د انتقال پر بنسټ د فارس خلیج د همکاري شورا وړاندیز لاسلیک کړي. د یوې اونۍ په اوږدو کې به د یمن مرستیال ولسمشر د علي عبدالله صالح پر ځای د فارس خلیج د همکاري شورا وړاندیز لاسلیک کړي. د یمن ولسمشر علي عبدالله صالح تیره اونۍ خپل مرستیال ته دنده وسپارله چې د واک لیږدونې په اړه د دولت له مخالفینو سره خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د شنبې په ورځ په زرګونو لاریون کوونکو د سنا ښار په یو پوهنتون کې سره راټول شوي ول او د زده کړې د بهیر په ګډوډولو سره یې د علي عبدالله صالح د لرې کولو شعارونه ورکړل. د واک لیږدونې وړاندیز د فارس خلیج د همکاري شورا د شپږ غړو هیوادونو لخوا چمتو شوي چې پر بنسټ به یې په یمن کې د علي عبدالله صالح درې دېرش کلنه واکمني پای ته ورسوي. د سعودي عربستان دولتي چارواکو ویلي چې علي عبدالله صالح غواړي ډاډمن شي چې واک به د نوموړي زوی ته انتقالیږي. دا په داسې حال کې ده چې په یمن کې د روان کال د جنوري له میاشتې راهیسې د دولت ضد لاریونونه پیل شوي او له واکه د علي عبدالله صالح د لرې کېدو غوښتنه کوي. د یو بل خبر له مخې د امریکا حکومت په یمن کې د سیاسي ستونزو د زیاتېدو له امله په دې هیواد کې پر میشتې القاعده شبکې د بي پیلوټ الوتکو بریدونه زیات کړي دي. امریکا اندېښنه لري چې القاعده شبکه د یمن له ولسي لاریونونو په ګټه اخیستنې غواړي په یمن کې واک
تو ورسیگی او دلته د ترهګرو ستر مرکز جوړ کړي. د سوریې د حکومت مخالفینو د لومړي ځل لپاره په دې مشت کې یوه ملي ائتلاف د تشکیل لپاره غونډه وکړه. راپورونه وایي چې په دغه غونډه کې د حکومت لسګونه مخالفو مشرانو ګډون درلود. له دې سره سم د روسیې یو شمېر قانون پوهان سوریې ته تللي څو د سوریې روان ناورین ته د حل لاره بیا پیدا کړي. روسي چارواکي په دې اند دي چې په سوریې کې د اصلاحاتو راوړل نړیوال فشار ته اړتیا نه لري. د پراسیال کې ده چې ملګري ملتونه وایي چې په تېرې یوه میاشت کې کابو 4000 سوریایي وګړي لبنان ته کډه شوي دي. د سوریې د حکومت مخالفینو په دمشق کې د خپلې شنبې ورځې د غونډې په پای کې غوښتنه وکړه چې د ټولو مخالفو ګوندونو د استازو په ګډون د یو ائتلافي حکومت جوړ شي. که څه هم حکومتي چارواکو د دغې 200 کسیزې غونډې د جوړېدو مخه نه ده نیولې، خو راپورونه وایي چې د غونډې ګډونوالې تر څارنې لاندې نیولې دي. د غونډې ګډون کوونکو تاوتریخوالی او قومبازي رد کړي او د سوریې په کورنیو چارو کې د بهرنیو هیوادونو لاسوهنو سره خپل مخالفت اعلان کړی دی. د 11 کوردي ګوندونو غړي د دمشق بیانیې ډله اخوان المسلمین کمونیست او سوسیالیست ګوندونه د دغې غونډې ګډون والو. دا غونډه دوی ورځې وروسته له هغې جوړه شوه چې د سوریې ملي شورا د دولت لخوا د تبعید شوو مخالفو له لورې د ترکیې په استانبول ښار کې غونډه وکړه. دا لومړی ځل ده چې د سوریې د ولسمشر مخالفین په دغه هیواد کې سره راټولېږي. له بلې خوا د قانون پوهانو په ګډون یو شمېر روسي چارواکي دمشق ته ورغلي څو د بشار الاسد او د هغه د مخالفینو سره لیده کاته وکړي. د فرانسې خبري اژانس راپور ورکړی چې د روسیې د فدراسیون شورا مرستیال ایلیاس او اوماخانوي په دې اړه ویلي چې په سوریه کې له کوم بهرني فشار پرته اصلاحات راوستلی شي. دا په داسې حال کې ده چې د شنبه په ورځ ملګرو ملتونو اعلان وکړ چې تر 4000 زیاتو سوریایانو د تاوتریخوالي زیاتېدو له امله لبنان ته پناه وړې ده. د ملګرو ملتونو په راپور کې راغلي چې یادو کډوالو د هیئت تل کلخ او حمص ښارونو څخه لبنان ته تللي دي. د مامر القذافي مخالفینو ادعا کړې چې د سیرت ښار د هوایي ډګر په شمول یې دغه ډګر ته څیرمه یو زندان هم تر خپل کنټرول لاندې کړی دی. د لیبیا د ملي اعتقالي شورا یوه ویاند ویلي چې د ناټو ځواکونو په هوایي بریدونو کې هم ګڼ شمېر قذافي پلو ځواکونه له منځه وړل شوي دي. خو د مامر القذافي ویاند موسا ابراهیم رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې په دغو بمباریو کې د یوه ملکي رستورانت کودانۍ بمبار شوی چې په ترڅ کې یې کابو 300 ملکي وګړي وژل شوي دي. او د امریکا ولسمشر هوډ لري چې په هیواد کې د میلیونرانو مالیات لوړ کړي. رویټرز خبري اژانس خبر ورکړی چې بارک اوباما به د روانې اونۍ د دوشنبې په ورځ په دې اړه د خپلې طرحې جزئیات په ډاګه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا په کانګریس کې د جمهوریت غوښتونکو ګوند غړي د مالیاتو له زیاتېدو سره مخالف دي. روان کال د فدرال دولت د بودیجې کسر له 1,200,000,000,000 واوښت. د میلیونرانو د مالیاتو لوړولو لپاره هلې ځلې د دولت د پورونو کمولو لپاره د سپینې ماڼۍ د ستراتیژۍ یوه برخه ګڼل شوې ده. له فن نیوز څخه مو تر دې مهاله مهم او وروستي خبرونه هم دومره وه. له ملتیا مو مننه.